سورة فجر ترجمه او تفسیر په درس کې ان شاء الله تعالی نن د سورة فجر مختصر ترجمه او تفسیر ان شاء الله تعالی کو چې تر تقریبا 14 آیات پورې موږ تیر جمعه کړو دا سورۃ لغت دی نو پورا موږ نو خلاص کړو 14 آیات پورې دې ترجمه او تفسیر کړو نو اوس به لنډ خلاصه دې تیرو آیاتونو ذکر کو استاد زين په خلاص شي تاسو قرآن پاک چې واخلې نو به واخلې تلفون اوكي او غوري نو ده شاده راکیل ماره تفضل سورة الفجر دا مکی سورۃ ده په مکه کې نازل شوې ده د هجرت نه مخکې دیرش آیاتونه لري او په تلاوت کې 9 نمبر سورۃ ده او په سلسله نزول کې 10 نمبر سورۃ ده په سلسله د نزول کې 10 نمبر سورۃ ده بعد سورۃ اللیل نازل شوې ده په دې سورۃ کې الله رب العزت د انسان د مرضونو ذکر کړی دی چې انسان کدرې د انسان مرض او سبب د مرض او علاج د مرض هغه مرض د انسان څه شی و مرض د انسان و الذين طغوا في البلاد ده الله رب جسر کشی کړو پس مکه ده الله باندې ده دې انسان مرض دې ذکر پکې شوی سبب د مرض ولی سر کشی وکړ په دنیا کې دنیا کې سر کشی د څه د وجې نه پیدا شو دا مرض پکې ولی رااله الله ذکر کړی دې دی و حب دنیا محبت د دنیا ور سره او حب دنیا څه شی و فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن زما رب چې مالکم مال دولت راکو زه دې رب عزت من کړم او د الله محبوب انسان ما او الله ته نږدې انسان یم نو دغه مرض علاج د مرض د دې مرض علاج څه شی دی چې الله عزت به فرمایي چې د هغې علاج به دا دی کله اذا دکت الارض دکا دکا الله عزت فرمایي اخرت را یاد کړي اخرت ته وګوره چې داسې اخرت به راشي زلزلې به راشي اگر آیت کا نو دا دی مرض علاج دی ندریوشی نو ذکر پکی شروع چاہا مونگ ذکر کرو او بل پکی ترغیبو الى عباد اللہ فی اوقات المقدسہ دا اللہ رب العزت عبادت کول فی اوقات مقدسہ وکی الترغیب الى عباد اللہ فی اوقات المقدسہ دا اللہ رب العزت عبادت کول فی اوقات مقدسہ وکی اگر اوقات مقدسہ کمو والفجر دا سباوخ وليال عشر او دغلش بي دي دا اوقات مقدسه ونو والشفع والوتر دا عرفه ورز او دا ديدو دا هاد ذل هجيد على سما ورزوا او كل شفا دري به سيته ورسيجي اخري سيته ورسيجي والله اذا يسر شبك روان شي ندغ اوقات مقدسه وا او بي الله ذا فرماج دغ اوقات مقدسه وجنا جكم خلقو فائده نو اغستي او بدي كده الله عبادتي نو كره بے اللہ رب عزت دا خلقو باندے چکم عذاب اللہ رب العالمین ور کرو دا حقی ذکر کرو دا دریو قبون عذاب اللہ رب عزت ذکر کرو چادین سمودین و فرعونین بے اللہ رب عزت دا حقی ذکر کرو بے دا انسان دا سوچ پر امال انسانو اذا مبتلاه ربهو انسان دا فکر کئی چے دا کم مال چے اللہ رب عزت مال را کرے رنو دے دو وجی دے یو خدای چې زه د الله روزه ډیر محبوب انسان ما د الله روزه ډیر محبوب انسان ما او یو دغه انسان دا چې مال الله روزه دا کم مال لا کړې کم زه هتره کړې دی یو وجدار چې زه ډیر ذهین انسان ما ډیر تجربه کار انسان ما زما له تجربې او زه لایق دي چې الله روزه مال دار کړې دي نو رات کې الله روزه په دې سره چې دا تجربې او د په دې سره انسان الله ته محبوب نه جوړيږي په مال سره ولې فرعون الله روزه ډیر مال ور کړو چرت به سر درد نو راغله
او دا غیب مقابل که وفر انبیاء کرام بچکم دے پا ارو بانده ارکی دل نو مار پا وجبانی چون دا اللہ محبوب نشی جوڑی دلے او بل دا چی دا انسان پا اقل سر ندا بلکہ اللہ روزت پا آغا سسر اللہ دا بنده دی اللہ تو نزدیکی کی چاہا طاعت دے پا طاعت بانی انسان اللہ تو نزدیکی کی پا معصیت بانی دا اللہ لرکی کی چکله انسان د الله طاعت کوي دا په الله باندې ګران دي د مار په وجه باندې انسان الله ته محبوب کېدی نشي کله چې انسان د الله طاعت کوي دا انسان الله ته ګران دي او کله چې انسان د الله معصیت کوي دا الله ته ګران دي تخپل ځان معلومول غواړي نو خپل ځان ته وګوره که په طاعت کې مبتلا یې نو الله ته ګران دي او که په معصیت کې مبتلا یې نو الله ته ګران دي نو دا مال چې کوم دی دا وجه نشي جوړېدلی نو حب الدنيا دعوة شوال جمال راك لشو ومال رانك لشو أما إذا مبتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن أو كلا شبه الله رب زد تهنجيرا وستلا وبلد أجي الله رب زد چالا مال ورقي ده هم ده امتحان ده پار ده ده مال ورقول فده كي هم ده الله رب طرف امتحان ده أو مال نورقول فده كي هم ده الله رب طرف امتحان ده وسكي وچالا ورقلين هم ده الله رب زد امتحان ده پي أو كي وچالا ندي ورقلين هم ده الله امتحان ده نو اشاره چه شده شده صبر و شکر چاله چه نده ورکره اغبت سکه صبر بکی اللہ تا او چاله چه ورکره اغبت سکه شکر بکی در بالعالمین عبادت بکی اللہ تا متوجی کیگی نو کدی دوامه که امتحان ده زکر چه اللہ زو فرمائی و نبلونکم بالشر والخیری چه زبا تاسو بانده امتحان نا ولم ازمیق نا ولم بالشر کلا پا شر سرا و کلا پا خیر سرا کلا پا در معنی مرس رازی کلا بس حد مندی کله به تندستی کله به پراخی کله به خوشاله کله به خفه ژوند دنیا داسې دی نو الله زه فرمایي ولنبلونکم امتحان در باندې راولم ازمیق در باندې راولم بالشر والخیر کله په شر سره کله په خیر سره او به د انسان کې یو صفت دا دی و اذا مسه الشر جزوعا کله چې په شر راشي تکلیف ته ورسیږي به په تور د شکایت هر چاته لګي بس تکلیفونه دي او ژوند ډیر زیات سخت دی بس داسې تکلیفونه دي او دا مشکلات دي او دا دي و اذا مسه الخير منوع او کله چې ولا الله خیر ورکی خیر پر راشي صحت مندی پر راشي مال ولا الله ورکی منوع به ته الله په یاد هم نه الله دی بهيري به ته الله هيري نو تر دغه ځای پورې تیر ژوند دغه ذکر کړو دې ځای نه کلا بل لا تکرمون اليتيم الله عز وجل فرمایي اوس د دې ځای نه بعد د مشرکانو یو څو خصلتونه د کفار یو بد خصلتونه الله رب زده غزه کر کی چې بده کې یو څو خصلتونه پراته وو د هغه خصلتونه اول خصلت دا غی داو کلا بل لا تکرمون الیتیم الله وی هر کس داسې نه ده دا نه ده چې تاسو یو وچ مال را کېدل الله رب زما توهین وکړو بلکې تاسو د الله اطاعت نه کوو بده الله تاسو اهانت وکړو د مال نه نور کول په ځمن الله رب تاسو توهین نه ده کړي یا د مال کو ورکول په ځمن الله رب تاسو توهین نه ده کړي بلکې د طاعت او د معصیت په ځمن الله رب تاسو که تاسو معصیت کړی نو الله رب تاسو اهانت کړی دی نو کله هرگز داسې نه ده بل لا تکرمون الیتیم بلکې تاسو عزت نه کوئ د یتیم یتیم ته عزت نه ورکوئ یتیم هغه چا ته ویل کیږي چې هغه صغیر وي بالغ شوی نه وي د هغه والد وفات شوی وي یتیم هغه چا ته ویل کیږي چې هغه صغیر وي ماشوم وي طفل وي او د هغه والد وفات شوی وي بلوغ ته نه وي رسېدلی دته یتیم ویل کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انا وكافل اليتيم هكذا وهكذا انا وكافل اليتيم هكذا وهكذا ز او كافل اليتيم چې څوک د یتیم کفالت کوي هغه به د قیامت پر ورځ ما سره د جنت کې ما سره داسې وسیږي په خپل کو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم اشاره وکړه چې داس به ما سره په جنت کې وسیږي هكذا وهكذا الله رب العزت د یتیم په کفالت باندې ډیر زیات خوشاليږي نو هغه مشرکانو کې هغه کې یو بد خصلت پکې دا چې د یتیم عزت به نه کوي بل دا چې اوس هم په دې حالاتو کې داسې دی یتیم مال خلق اخلي یتیم پلار چې وفات شي خاص کر خپل فامیلونو کې ترونه کاکاګان دا ټول به ورته پته وي که ترونه هیڅوک یې نه وي نو ماماګان به ورته پته وي چې ده په څه وجه باندې په څه طریقه باندې د مال واخیستلی شي ځکه د یتیم هغه څوک نشته چې هغه پوښتنه وکړي یا خاص کر دی چې یتیم ته سپک ګڼلی کېږي نظر ورته څوک نه کوي وجه دا ده چې د هغه څوک نشته چې هغه ته نظر وکړي هغه ځان ته رانږدې کړي نو دې د وجې نه د یتیم اهانت کېدل
پدې باندې الله رب عزت ډېر خپه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت کې ما سره یوځي. نو الله عزت فرمایي یوازې دا نه چې تاسو د یتیم له برخه ورکوئ، دا کوم برخه هغه تاسو ورکوئ، بلکې یتیم له عزت هم ورکوئ. احترام کول د یتیم دا واجب دی، دا امر د الله دی. بلکې د یتیم له دکی ورکول هغه د خپل اولادونو په مقابل کې سپک ګڼل دا د منافقانو صفت دی. رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. الله عز وجل هيك ذكر كده ده. بل الذي خصلته ولا ده ذكر كده ده ولا تحاضون على طعام المسكين. يوبت خصلت كده مشركان كده وشي ده مسكينان ويس فكر وسرنا. في مسكين هم تحق له يو كنا. ولا تحاضون تيزيب هناك ولا على طعام المسكين بطعام ده مسكين باندي. وس یو کس دی دلته دې خبرې ته اشاره ده چې یو کس دی هغه نشي کولی چې د مسکین سره کومک وکړي. په خپله د مسکین سره مرسته او کومک نشي کولی، نو کم از کم دومره خو کولی شي چې بل چاله دعوت ورکړي چې مسکین سره کومک وکړه. دا خو ستا وس لاندې ده دی وچا چې بل چاله دعوت ورکړي چې یو مسکین سره کومک وکړه، هغه مسکین په مشکل کې دی. اشاره ده دې خبرې ته. نو دا هغې بل خصلت و. بل وتأكلون التراث أكلا لما. بل أخري تاسو الله رب زد داغي و بل خصلت بد خصلت ذكر كده چه غدا چه خورل به تراث. تراث ده مولي مال ده مولي نچه چه پاتي چه غيطة فارمي که تراث ويل كيگي ده مولو مالونه بي خورل، يعني ميراث. ميراث بي خصته أكلا لما خورل أو جمع كول. الله رب زد بدي آيات كي د هغه کسان چې د میراث ته په انتظار باندې ناست وي او بې همتي دغه ذکر کړی ده. دا د بې همته انسان صفت دی چې د میراث مال ته ناست دي چې زما دا مورث به کله وفات کیږي او زه به د میراث اخلم او دا مال به کله تقسیمیږي. بلکې هغه طاقتور انسانان هغه څوک دي چې هغه په خپله ګټه باندې په خپله نفع باندې فخر کوي، هغه په هغې باندې خوشحاله وي، د مورث مال ته په منتظر نه وي. لکه چرته چې مرداره وشي او هغې ته یو قسم حیوانات په انتظار باندې ناست وي. نو دا صفت به بعضې کسان په هغه خلکو کې به دا و. نو په مشرکینو کې صفت دا چې هغې به میراث چاله نه ورکوو، یو به زنانو نه ورکوو زنانو له، او یو به سیدیان ماشومانو ته نه ورکوو. د دوو کسان به دا به د میراث نه محرومه ساتل. او دا اوس په دې دور کې هم دي، خاص کر تاسو په افغانستان کې دا لیدلي. فلور خور ته څوک میراث نه ورکوي، زنانو ته څوک میراث نه ورکوي. داسې دا مسله ختمه شوې ده، تاسو یقین وکړئ. تاسو به دا فکر کوئ چې یو پیغمبر بل راغلی او نعوذ بالله هغه پیغمبر ویلو چې دا میراث منسوخ شو، نور دا میراث نه ورکوي. داسې دا میراث ورک شوی دی چې څوک یې الا ماشاءالله چې بعضې خلک به داسې چای به د لور خور میراث ورکوي، اکثر یې نه ورکوي. او که چېرته یو خور دا اقدام وکړو او ورور ته وویلې چې ما له میراث راکړه، نو بیا ورته وایي چې زما ستا مړی ژوندی به پاتې بیا خو به ګوره زما ستا مړی ژوندی پاتې او خفګان به خور مجبور یې هغه دغه مجبورۍ په وجه باندې هغه دانه وي چې میراث راکړه. یا ورته دا خبره کوي چې دا ډېره د شرم خبره ده، ته ما له میراث غواړې. کومې خور غوښتی دی میراث؟ نو میراث اخیستل دا د کم همت انسان چې کوم دی هغې صفت دی چې هغه د چا و د غاړې ده. بې همتي ده چې ته د زنانو میراث اخلې. یا به یو څوک وفات شوی هغه بیچاره به لا په غسل کې اخته یو دی به سر راغون شي وي څونه مال دې پاتې دی څنګ چل دی هغه میراث یې راواخلئ که نه چې دا دغه به خیراتونه به کول غواړي او دا به غواړي. نو په هغه خلکو کې دا صفت و چې یو به زنانو ماشومانو ته سیبیانو ته میراث نه ورکوو. او اوس هم په مسلمانانو کې دا صفات موجود دي. وتأكلون التراث او تاسو خورئ میراث لره اکلا لما په خوړلو سره او لما په جمع کولو سره. یو دا چې په دې میراث کې حرام او ملال نه ګورئ، حلال او حرام فرق پکې نه کوئ، بس دا خپل حق معلوم او دا بل حق ورسره واخلم. حقه هو حق لغیره، خپل حق او د بل حق اغستل. وتحبون المال حبا جما. او بل یو بد خصلت دې مشرکین دا ذکر کړی دی چې وتحبون المال حبا جما، د مال په جمع کولو کې زیات محبت لري چې مال جمع کوم. اوس مال جمع کول دا خو بس صفت نه دی، مال جمع کول به دا خو د انسان فطري تقاضا ده چې انسان د مال سره محبت وساتي. لیکن د مال سره دومره محبت کول چې په هغې کې انسان د حد نه لاړ شي، په هغې کې د الله رب العزت په نافرمانۍ کې مبتلا شي، د پیغمبر طاقت ته پاتې شي، د الله اطاعت ته پاتې شي،
او د الله دین ته نه پاتې شي. اوس دلته ستا مال دی، دلته دکان دی، دلته کار کول دي، هلته د الله رزق عبادت دی. لیکن په دغه وخت کې ته په دې مال ته ترجیح ورکړې، دې کار ته ترجیح ورکړې، او د الله عبادت پرېږدې، د الله دین پرېږدې. دې ته ویل کېږي محبت. محبت سره خو موږ ټول د مال سره محبت ساتو. هر انسان ما ویل چې دا یو فطري تقاضا ده، د مال سره محبت ساتل. لیکن د دې مال سره په داسې دومره محبت ساتل چې د الله دین درنه پاتې شي، نو د دې به مانعت راغلی دی. وتحبون المال حبا جما، او د مال سره چې کوم دی محبت کوئ په جمع کولو سره. نو دلته الله روزت هغه مرض علاج ښودلی دی. د کوم مرضونو؟ دا مرضونو چې د دغه اوقات مقدسه و، د دې کې د الله عبادت نه کول، او دغه د یتیم اعانت، د هغې توهین کول، او مسکین ته طعام نه ورکول، او میراث اخیستل، او مال سره ډېر د حد نه زیات محبت کول، د دې دپاره څه دی؟ الله زه فرمایي علاج خودلی، دا یو مرض دی. د دې مرض علاج دا دی، کلا اذا دکت الارض دکا دکا. الله روزه فرمایي هرگز داسې نه ده. په هغه ورځ باندې چې وخوځولی شي دا ځمکه، وخوځولو سره سخته به وخوځېږي، داسې به وخوځېږي چې پرله پسې به وخوځېږي. دا تکرار دکن دکه، دا په تکرار په دې باندې ویل مقرر چې یعنی بار بار به وخوځېږي دا ځمکه، داسې به وخوځېږي چې دا غرونه به د خپل مابین کې سره یو شي او خس خس به شي. نو الله زه فرمایي چې د دغه ورځې نه ویرېږئ. کله چې انسان دغه ورځ رایاد کړي، هغه به د یتیم سره زیاتی نه کوي، هغه به د مسکین سره زیاتی نه کوي، میراث مال به داسې نه اخلي، هغه به د مال سره دومره بې حده زیات محبت نه ساتي. وجاء ربک والملک صفا صفا، الله رب زد آخرت حالات بیانی. وجاء ربک ورابشی رب ستا ای پیغمبره، والملک و دا ملائک براشی صفا صفا، قطار قطار به ولاړي. الله رب زد به څنګه راکته کیږي؟ دا الله رب العزت د شان سره چې څنګه لایق، الله عزت په دې باندې پوهیږي. لیکن ملائک به ورسره رب العالمین به راښکته شي. ها حدیث تاسو بار بار اورېدلی دی چې د قیامت په ورځ باندې به دا انسانان آدم علیه السلام له لاړ شي، الله رب العزت به حساب کتاب نه کوي، آدم علیه السلام له به وشي. هغه به وایي چې نن ورځ الله رب العزت ډېر سخت په غضب دی، زه هغې له نشم ورتلی. بیا به نوح علیه السلام له وشي، ابراهیم علیه السلام له به وشي، موسی علیه السلام له به وشي، عیسی علیه السلام له به راشي. عیسی علیه السلام به ورته ووایي چې دلته آخر الزمان پیغمبر دی محمد صلی الله علیه وسلم، هغه له ورشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ربه دا خلک راشي او الله ته به سجده ولګوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دې خلکو دپاره یو ډېر اوږده سجده الله ته وکړي، تر دې پورې چې الله به ورته ووایي چې ارفعک یا محمد، ارفع راسک یا محمد، سر دې جګ کړه او څه غواړې. نو بیا به الله رب العزت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې الله دا بندگان حساب کتاب غواړي، دوی نور تنګ شوي دي. ځکه هغه ورځ به څومره کلونه وي؟ 50,000 50,000 کاله به هغه ورځ وي، او د انسانان به تنګ شوي. نو الله ربالعزت به بې وجه ربک والملک صفا صفا، نو په دغه وخت کې به الله ربالعزت راښکته شي او ملائک به ورسره وي. وجیء یومئذ بجهنم، او الله ربالعزت په دغه ورځ باندې جهنم به راوړلی شي. جهنم به څنګه راوړلی شي؟ دا جهنم دا اوس هم د ځمکې په یو موږ ویلو علیین دی، یو سجین دی. دا سجین جهنم دا اوس هم په دې ځمکه کې دننه، په اومه ځمکه کې دننه شته، او د قیامت په ورځ باندې به هغه راوځي، د انفجار په شکل باندې به راوځي. او دا ټولې اوبه بحرونه دا په هغې کې یوځای شي، او ټول به یوځای شي. شور به ډېر زیات شي، په ډېر شور سره به راروانی. الله روزت رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویومئذ لها زماء 70,000، په هغه کې به اویا زره زنځیرونه اچولې شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت پر ورځ باندې جهنم راشي، نو اویا زره زنځیرونه به پکې اچولې شي وي. وکل زمام لها 70,000 ملکا، او هر زنځیر کې به اویا زره ملائک باغ یو زنځیر نیولې، هر زنځیر به اویا زره ملائک نیولې. نو دا به ډېر سخت حالات ایج بدی انسان باندې، چې یو به الله رب العالمین راښکته شوی، دا الله ګیره به یو طرف ته به ګرد چاپېره ملائک به ولاړي، صفن صف قطارونه به ولاړي. یو طرف ته به انسان ولاړي، یک طرحه لس لغړ به ولاړي. یو طرف ته به تل زره قومونه ولاړي، او بل طرف ته به دغه وخت یو سخت حالات داره چې جهنم به راوستلی شي. هغې کې به مو اویا زره زنځیرونه اچولی شوي، او هر زنځیر به اویا زره ملائکو په لاس کې نیولې به راښکارېږي به. نو دا به ډېر سخت حالات دي انسان سره. نو کله چې انسان دا حالات وویني، نو دا انسان به یوم اذن په دغه ورځ باندې یتذکر الانسان، یاد به کړي دا انسان. په دغه وخت کې به دا انسان یاد کړي. څه شی به یاد کړي؟ هغه څه به یاد کړي
چې په دنیا کې کړی دی دغه وخت به دا انسان چې شه به یاد کی هغه اوقات مقدسه به ور یاد شي اوقات مقدسه څو والفجر د سحر وختو سحر موږ کې به د هر سحر په وخت کې بیغام وده کېدل په سحر وخت کې خوبونه کېدل د انسان نو په دا وخت به د انسان ته ور یاد شي چې سحر وخت الله روزت ماته یاد کړو په قران کې ویل چې والفجر قسم دې په سبا باندې او په دا وخت کې انسان چې کوم دی د فجر په وخت کې خوبونه کول وليالي عشر او غلش بيت الله ولي زمادي في قسم الله في قسم كرو بدأوا كي بإنسان أنا مسكول سريانون ببكى كتل أو بدأوا وقت بإنسان بغمه ناقة أوقات مقدسة بورياتش والشفع والوتر بورياتش والليل إذا يسر هغدش بي آخري سب ورياتشي لكن وأن له الذكرى هس فايدة بورنيك دا إنسان ما بدأ وقت عند ده هر ترى ياتي دا كل شيء بورياتشي جماعة الله رزق دسامبر كرو دا خو ما ردير كوشش كول بكارو ما را شپا ورش وګیر ور پکار ما را په هر وخت کې ما ته د کار په وخت کې ما ته د خوب په وخت کې ما ته د هر څه په وخت کې باید الله یاد وي او الله سره زما تعلق وي نو په دغه باندې انسان ته ور یاد شي لیکن وان له الذکر رب العالمین فرمای هیڅ فائدہ به ورنه ځکه چې آخرت څه شي نه دار الجزاء ده او دنیا څه شي نه دار العمل ده دلته انسان عمل کوي هلته دار الجزاء ده هلته د عمل بدله ورکوي لیکي دی انسان ته ځکه دلته حکم مو تاسو یو خبره واورېدل او تاثیر را باندې وکړو نو فورن رب العالمین ته متوجه شو الله ته متوجه شو چې دا خدای الله په امر دی دلته علاوه فائدہ را کولې شي لیکن په آخرت کې وان له الذکر هیڅ قسمه فائدہ نشي ورکولې ځکه چاته به عمل نکېږي نو یقول هو اذا انسان یا لیتنی کاش قدمت لحیاتی چې ما مخکې د ګلو د زندګۍ ژوند لپاره ګوره لحیاتی د زندګۍ لپاره د آخرت زندګۍ یا د دنیا زندګۍ نه یادې زګر دنیا زندگی چې دا مختصر ژوند دی هغه ته معلوماتو چې لم یلبط الا عشیه او ضحا و اذا دنیا ژوند د ستیر شو لکه سار او ماخام سار او من ویل او ماخام د ستیر شو نو دې دوه جنا د دنیا ژوند به هغه نه یادي چې د دنیا ژوند څنګه لري بلکې وای با دا انسان قدمت له حیات کاش چې دې ژوند لپاره مې چې شي کړی دا اوس چې کوم ژوند دی ځکه هغه ابد الابد ژوند دی کنه نو ځکه هغه وای چې ما کړی وای د دغه حياتي اخروی د پاره دغه ژوند د اخرت د پاره مې یو څه عمل کړی و دې ارمان به وکي ډېر سخت ارمان به د انسان وکي که یو انسان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په یو حدیث کې امام ترمذی رحمه الله دا حدیث راوړی دی و یو کس کو پیدا شي او د پیدایښت نه هغه په الله ته سجده باندې پریوزي او الله ته سجده ولګي او تر اخری عمر پورې اخری عمر چې څون الله د عمر لیکلې د زړښت پورې دا الله ته په سجده باندې پریوزي او دا به دغه سجده نه چرپاتې یو دا وفات شي او د قیامت پورې باندې دا حالت ویني نو هم دا ارمان وکړي د خبرې چې کاش ما په دنیا کې ډیر عبادت کړی وای دا ورته به ډیر کم ښکارا کیږي ډیر کم ښکارا کیږي موږ چې یو حج وکړو او یا یو تهجد وکړو یو یو روزه ونیسو او یا یو عمل وکړو بس به موږ د دې زمانه غټ بزرګایني لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې معشوم یو طفل پیدا شي او الله ته سجده باندې پریوځي تر اخري عمر پورې نو د قیامت پر ورځ به هم دا و چې کاش ما په دنیا کې عبادت کړو دا ډیر کم عبادت دی هغه ته ډیر لږ کار شي ډیر کم ورته کار شي نو دا وخت به د انسان با ارمانونه کوي نو مې په دغه ورځ باندې فیوم اذن لا يعذب عذابه احد د ټول انسان به ارمانونه کوي دغه اوقات مقدسه او ارمان به کوي د الفجر وليال عشر والشفع والوتر او د ټول شان کلا بل لا تکرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين د ټول شان او ارمان به انسان کوي قدمت له حياتي کاش ما دي خپل جند لپاره چی شي لګلې وي نو په يوم اذن په دغه ورځ باندې به لا يعذب عذاب مشور کولی عذابه عذاب د الله په شان احد بل څوک یو تن به د الله د عذاب په شان څوک عذاب مشور کولی الله رمز چې دی انسان نه څنګه عذاب ورکړي د څه عذاب به څوک نشي ورکولې ولا یثق وثاقه احد او ده الله را تړلو په شان به د څه څوک تړل نشي کولې الله رمز چې انسان یو ځلې گیر کی نو ده الله رمز د گیر کولو په شان به بل څوک د څه گیر کول نشي کولې په دنیا کې د مؤمن مثال د څه لکه دی تړلی انسان تړلی انسان باندې په پیګه چې دا گیر شوی چی کله چې محکم نیولې شي د مؤمن مثال دی محکم نیولې شي انسان په شان دی ځکه مؤمن آزاد ژوند نه کوي مؤمن د سار آزاد نشو هغه فورن پاتسي او الله آزاد شو مسجد ته ځان رسول دی مؤمن باندې رمضان راله فورن متوجه کیږي وي رمضان راله روزي نیولې
مومن په سفر باندې روان دی د مونږ بخښ فورن موټر ودرې هغه مستحقه کیږي د الله مر راغې مومن سره چې کله پیسې برابر شي فورن زکات ورکړي پیسې برابر شي فورن ځي حج ته ځي وې د الله مر دی مومن په دنیا کې ډېر یو تړلې ژوند تیروي د الله د اوامرو لاندې نو د قیامت په ورځ باندې به د او کافر په دنیا کې به آزادي وي د ټولو شینه آزادي د یو شینه نه خبرې نو د قیامت په ورځ به الله رب العزت هغه مومن ته وایي چې وسته آزادي او الله رب العزت به هغه انسانان بهګي کې وبېتړي داسې به وتړي چې د الله تړلو په شان به بل څوک داسې تړل نشي کولی ولا یوثق وثاقه احد الله چې څوک وتړي داسې د الله تړلو په شان بل څوک نشته لري نو دلته به الله رب العزت فرمایي یا ایتها النفس المطمئنه مخکې د جهنمینو ذکر وشو وران کې همیشه دا قانون نکړي چې جهنمینو ذکر وشي نو بیا بس د جنتې د ذکرې کله چې د منکرانو ذکر وشي بیا بس د مؤمنانو ذکرې نو الله رب العزت اوس د جنتینو د مؤمنانو ذکر کوي چې یا ایتها النفس المطمئنه ای نفس مطمئنه نفس مطمئنه چاته ویل کیږي نفس مطمئنه هغه روح ته ویل کیږي چې هغه د الله د عبادت او د الله د ذکر او د الله د اطاعت سره د هغه روح خوشاله وي کله چې هغه عبادت نه کوي د هغه روح نارامه وي دې ته نفس مطمئنه ویل کیږي بلکې د خپل کوشش او د مجاهدۍ په وجه باندې د بدعات او د شرک او د دې ټولو شیانو سره مقابله کوي دې سره د هغه روح خوشاله وي دې ته نفس مطمئنه ویل کیږي چې الله روزت به دې نفس مطمئنه ته وایي په کوم وخت کې ارجع الى ربك راضيه مرضيه اي نفس مطمئنه لارشا خپل رب طرف ته راضيه خوشاله راضية راضي مرضية ولا رتان راضي فكم وقت با الله رزق دي نفس مطمئنة وي يو عند الموت كل شيء مؤمن مسلمان وفاتيه نبدا وقت الله رزق دي مؤمن مسلمان تا يو ملائكة وليجي أو ارتوي شيء إيه نفس مطمئنة روزة یو حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک د الله سره ملاقات وکول غواړي نو الله رب العزت هم د هغه سره ملاقات وکوي او څوک چې د الله سره ملاقات نه وکوي نو الله رب العزت هم د هغه سره ملاقات نه وکوي نو ام المؤمنین عائشه رضی الله تعالی عنها رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ویل چې یا رسول الله مونږ ټول د الله سره ملاقات وکړو لیکن د الله سره ملاقات کول د حکومت سره نه او مرګ د چا نه وکړي نو الله سره ملاقات په مرګ سره دی او مرګ د چا نه وکړي یا رسول الله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل چې مؤمن به الله نه راضی وي په هر حال کې حتی تر دې پورې چې د مرګ وخت به مؤمن د الله نه راضی وي څنګه به راضی وي چې الله روزه به دې مؤمن له ملائک راولېږي او هغه ملائک سره به وکفن اکفان من الجنه د سره به کفن وي د جنت نه به الله رب دې دې کس د پاره کفن راولي او خوشبو به ولا راولي به عطر او الله رب العزت بر دې ملائکه په ذریعہ باندې دې روح ته وي چې نفس المطمئنه اخرج د الله په الله طرف ته راوځه الله د ما راضی ده او ربک راض غیر غضبان حدیث کې راځي وي الله تعالی راضی دی او الله رته په قهر په غصه نه دی او ستاسو مقام په جنت کې دی نو کله چې په دغه وخت کې د مؤمن روح دا واوري چې الله ما راضی دی او خپل مقام په جنت کې دی نو دا په دغه وخت خوشاله شي د دې خوشاله په وخت کې د مؤمن د روح په خپل تمنا کې چې مازر دي زینه و باسه نو د مرګ ورته بیا سانش د مؤمن په خپل بدغه وایي چې مر دې دغه روح باسه مر دې زینه و باسه او خپل مقام ته ورسوا نو په دې وخت کې نو الله رب دې روح ته وایي په دوه سینو کې الله رب دې مؤمن ته وایي یو روح ته ویل کیږي عند الموت د مرګ په وخت کې مؤمن روح ته او یو عند البعث د قیامت په ورځ باندې به ویل کیږي هلته به روح ته ملي کېږي او بدن ته ملي کېږي انسان ته به روحي او بدن د چې انسان کې روح وي دا روح دی بدن دواړه ته ملي شي څه به ورته ملي شي چې ربک راضی مرضی فدخل فی عبادی ودخل جنتی لا شا او زما په بندگانو کې داخل شه دا الله هغه بندگان څوک دي و من یطع الله و رسوله فاولئک مع الذین انعم الله علیهم من النبیین و الصدیقین و الشهداء د الله رب عزت نیکان صالحان بندگان شهدا او کاغه کې داخل شه او د هغې سره جنت ته میوزه داخليږي په دنیا کې د کوم انسانانو سره ستا محبت او د کوم انسانانو سره دیناسته وا د قیامت پر ورځ د هغې سره هم انسان یوځي کله چې دا آیتونه رسول الله صلی الله علیه وسلم ولوستل نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ناستو په هغه محفل کې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ویلي ما احسن هذا یا رسول الله
سبحترين آياتنا دي يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية جاء الله رب العزة رب العالمين فخبر دي مؤمن توي جاء مؤمنة إيه روح روزة والله رب العزة بخبر دي مؤمن توي بل جابزين الله رب العزة بخبر دي مؤمن توي جاء الله شو جنة زمان باغنقان وبندقان كي داخل شو جنة داخل شا أبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم تا وحي لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورتو فرمائي وش خبري ولا ورت بلا وسيقول لك وإذا بتات ويل شوي يا أبو بكر صديق وإذا بتات ويل شوي الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ورلا خوش خبري ورقنا دي خبري لذا دمر بيحترين آياتون اللي زمان يزت مندو ارجعي إلى ربك راضية مرضية داخل شد الله فغبن نقانك راضي وخشالة مؤمن بهر وقت دا الله نرازي وي دا الله بتقدير باندي إيمان لري أو دا الله بوضو باندي يقين لري الله چكم وعدي مسرقين في الجنة هذا الله ده ديدار ده ملاقات قد يقول شأنه أن المؤمن يقين داوي أغيب أن هذا يقين لري فدخل في عبادي أو داخل شزما بالنقانة ودخل جنتي أو داخل شزما جنة وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين